جوړ په خیر. نن سه شنبه نه د جون 15مه ده. افغانستان په لومړي ځل د کرکټ کې ولوي اتلولۍ کې نیمه پایلو به ته لار موندلې او دا برای د افغانستان لروبر او هم تر بهر المنزل شوې ده. تر ټولو لوی المنزل خوست او جلال آباد کې وي. د جلال آباد یو ډګر کې ګڼ شمېر کرکټ مینوال غونډ شو او پر یو ودانۍ لګېدلې تلویزیون د لوبه په ژوندۍ بڼه کتله. پلازمینه کابل، ګردیز، خوست او د افغانستان نورو بېلابېلو ښارونو کې هم زرګونه خلک لارو کوڅو ته وتلي وو او د افغان لوبډلې پر بری لمانځنې او خوښۍ کولې. انټرنیټ او ټولنیزو رسنیو ځینو خپرو شوو انځورونو کې ویډیوګانو کې ښکاري چې په خوست کې د خلکو تیتولو لپاره د طالب واکمنو یا پولیسو له لورې اوپشین د همکاري. افغان لوبډلې پر دې بری د افغانستان دننه او بهر ګڼ غبرګونونه هم ښوول شوي دي. پخوانیو افغان ولسمشرانو اشرف غني او حامد کرزي، نورو پخوانیو چارواکو امرالله صالح او ډاکټر عبدالله هم مبارکۍ ویلې دي. طالبانو بهرنۍ چارو وزیر افغان لوبډل مشر راشد خان سره غږېدلی ورته ویلي دي چې دوی لوبه او سیاست سره بیل غواړي. داسې په لومړي ځل باندې سیمي فاینل ته ووتلو دا یو ډېره لویه بریا ده، او د نن بریا او د تېرې ورځې بریا دا یو لوی زیری دی، یو لوی خوشحالي ده. الحمدلله چې افغانان په هر ډګر کې وړاندې روان دي. موږ خدا سیاست او پالیسي د سي لوبي باید له سیاست نه جلا وساتو، او د تاسې دغه کامیابی د ټولو د خوشحالي سبب شو، او د لوبو په برخه کې چې کوم زیار او تکلیف تاسې کاږي ټولو ځوانانو ته یو ښه فکر ده. ځوانان له ډیرو غلطو فکرونو، له نشو او له اختلافاتو نه را ګرځي. دا ټولو کې د تاسې خیر ده. نو دا چې تاسې په هر میدان کې د افغانانو شمله هسکه ساتئ، تاسې ته دې مبارک وي، ټولو افغانانو ته دې مبارک وي، او الله تعالی دې نور توفیق درکړي. په مخ کې دوه لوبې صفات دي، هغو کې بریا درته غواړو او ښه آمادګي او ښه احتیاط. افغان لوبډل مشر راشد خان د خپل لوبډلې برای یو خوب وباله چې رښتیا کیږي. د لوبې وروسته یوه خبري کانفرانس د بنګلاديش پر وړاندې د خپل لوبې پیچلتیاو په اړه خبرې کولې. اول خو ټولو ته د مبارکي د دې سترې بریا. او لوبه داسې لوبه وه د لو سکورنګ، همیشه دا ډېره ټف غټ میچ د مونږ دپاره هم هغوی دپاره هم هغوی هم کولی شو چې سیمی فاینل ته لاره پیدا کړي تر څو دا هدف په 12 اورونو کې پوره کړي. خو بیا هم هیڅ کلم ذهن کې دا نه و چې یاره لوبه مونږ څخه لاړه. همیشه هم په ځان بلیو باور هم و چې څومره زمونږ بولینګ لاین اپ دی کولی شي چې مونږ دغې لوبډلې ته ماتې ورکړو تر څو مونږ خپل ځان باندې باور وساتو او په ښځې کې بولینګ ترسره کړو. نو پوهېدو چې کلوز لوبه به ډېره کلوز به وي، خلکو ته به ډېر تکلیفونه پیدا شوي. مونږ ته هم زړه نه مې والله خبر دی چې هغه وخت کې څه تېرېده. خو بیا هم کوشش یم همدا و چې صحیح ذهن سره لاړ شو، پوره فوکس وکړو. نو بخښنه غواړم ټولو خلکو نه چې زړونو ته هم لږ جټکی ورکړی دی. خو بیا هم خوشحاله به دی چې دا لوبه مونږ ګټله، افغانستان سیمی فاینل ته لاره پیدا کړه. د افغانستان کرکټ بورډ مشر میرویس اشرف هم د بی بی سي پښتو ټلویزیون ته ویلي نیمې پایلوبې ته د لوبډلې رسېدل یو پړاویز پرمختګ او ویاړ دی. بسم الله الرحمن الرحیم. د نننۍ بریا د بنګلاديش په وړاندې چې افغانستان ترلاسه کړله، مبارکي د افغانستان ټول محترم ولس ته وایم. او بیا مو مبارک شه، بیا مو مبارک شه. په ټیم باندې بل خبرې وکړو، په دې لاسته راوړنه او په دې ارزښت باندې به خبرې وکړو. سیمی فاینل ته افغانستان لوبډل رسیدل د لومړی ځل لپاره ویاړو افتخار دی، او ستر تاریخ دی د کرکټ په هیستوري، د کرکټ په تاریخچه کې. د غټو لوبډلو ته موږ شکست ورکړ. نیوزیلینډ داسې وړه لوبډله نه وه، ماته ولې داسې آسان کار نه و. خو الحمدلله لوبغاړو ډیر زیار و زحمت وایست، لکه څنګه چې دوی استعداد لري. په ډیر ښه وخت کې هغه عملي کړ، هغه د کوچ له طرفه چې کوم پلان یا د کپتان له طرفه چې کوم پلان، ډیر منظم کرکټ مو کړ، ډیر په همغږي او ډیر یونټي موجوده وه په ټیم کې چې موږ نیوزیلینډ مات کړ. او اوتومات یعنی د هغه په لوبغاړو باندې هغه روحیه یې ډیر ورسره ښه شوله، مورال یې ډیر ورسره لوړ شو. د موږ ستر ارمان و چې غټې لوبډلې په داسې غټو ټورنمنټونو کې ماتې کړو، هغه نیوزیلینډ و، هغه آسترالیا و، کنن بنګلاديش و،
ان شاء الله نور لوټلې به هم تاو قوي لوټلې چې څنګه مات شي یا شکست خوري یا لوبغاړي خو ځلېږي تبن افتخار کو تبن خپل لوبغاړو خپل اتلانو باندې ویاړو د دې په زیار او زحمت باندې ویاړو چې دوی افغانستان لپاره ګالي او ویاړو نه افتخار نه راوړي. استرالیا لوټل منظم لوټل دا یو اوږد تاریخ لري د کرکټ ماتولې رښتیا هم د افغانستان لپاره یو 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 ستر تاریخ شو یو ستر بریا موږ ګڼو. له هیوادوالو مې دا غوښتنه ده لکه څنګه چې لوبډله څنګه چې خپل اتلان همیش تشویق کړي دي همیشه ملاتړ کړی دی د دې ادارې ملاتړ یې کړی دی دا د همداسې دې ملاتړ ترې دوام ورکړي خپلې دعاګانو ته دې هم دوام ورکړي. دې کې شک نشته چې هیوادوالو همیشه خپلو لوبډلې ته خپل د افغانستان لوبډلې ته دعا کړې ده په دعاو کې یاد ساتلې دي. انشاءالله په خپلو اتلانو باندې تاسو باور وساتئ تاسو به هیڅکله نه مایوسه کوي څنګه چې افتخارات افغانستان ته راوړي انشاءالله لا زیات افتخارات یو شمیر نورو مشهورو څیرو لوبغاړو او د بالیوډ فلم ستورو د افغان لوبډلې پر بری څرګندونې کړې دي. د هند پخوانی مشهور لوبغاړي سچن تندولکر پر خپل ایکس پاڼه افغان لوبډلې ته لیکلي چې د دوی پر پرمختګ ویاړي او د بری د افغان لوبډلې د سخت زیار او هوډمنتیا نښه بللې ده. دلته له افغانستان د یو څو کرکټ مینوالو خبرې اورو چې دوی څه وایي. دمو د طرفه د ټول هیواد ته مو په فیسبوک کې مبارکي ورکړی دي او سم بیا مو ته مبارکي وایو او هر وخت هم دعاګانې ورته کړی دي اتلانو ته چې د غمځپلي هیواد ته او د غمځپلي ولس ته ډېرې سترې سترې بریاوې ترلاسه کړي دي. خصوصا استرالیا چې موږ ویلي ده هغه استرالیا چې موږ سې سیریزونه لغوه کړي وو ډېره کورجنه او موږ ډېر په قوت او په انرژۍ باندې مات کړي دي. ټول ته دی مبارک ژوندای دی افغانستان ژوندای دی افغانستان تل دی افغانستان کان ډېر د خوشحالي ځای دی چې افغانستان په لومړي ځل 2023 نړیوال جام سیم فائنل تلار پیدا کړ او بنگلاديش ته ستري مات ورکړه او موږ په دا باندې افتخار کوو چې موږ په لومړي ځل سیم فائنل تلار پیدا کړی دوه وکیان یو کرکټ ته افغانان ته د خوشحالي په خاطر چې افغانان ته خوشحالي ورکړي دا ډېر خوشاله شوم د بریا باندې ټول افغانستان غیرتي ملت د بریا مبارک وي. موږ خپل لوبغاړو باندې پوره باور لرو لکه څنګه چې بنگلاديش نو ګټله همدارنګ جنوبي افریقا نو ګټي او ان شاء الله څنګه چې نو ټیمونه مات کدا سی بدانو باقی ټیمونه ماتو د خیر سره ټول ملت ته مبارکي وامه او الله دې هر وخت هم داسې خوشحالي لري هر وخت چې ډېر خوشحالي زه یو زم ډېر احساساتي شوم چې لوبه مې وخت تلانو ډېر احساساتي شوم او ډېر خوند دی وکړه چې لوبه بریام ترلاسه کړه. ان شاء الله کا لوبه ونه ګټو خو موږ به ان شاء الله خپل ټیم ستایو او یو ځای ته برسېګو او راتلونکي کې به ان شاء الله نړیوال جام زمونږ وي. افغانستان کې د کرکټ مینوالو خبرې وي. پښتونخوا او د پاکستان بیلابیلو نورو ښارونو کې هم د افغان کرکټ لوبډلې بری په اړه غبرګونونه او خوښۍ ښول شوې. دلته کراچۍ کې د یو څو کسانو خبرې اورو. واقعي سره افغانستان ډېر ښه کرکټ وکړو. افغانستان ټیم افغانستان حکومت او افغانستان مینوالو ته دا مبارک شي او سیمی فائنل ته وطن دا وړه خبره نه ده. نو افغانستان ډېر ښه کرکټ وکړو دا ټول کریډیټ چې د ادارا شت خان او د افغانستان ټیم ته ځي. ډېر زیات په خوشحالي په افغانستان ټیم باندې مولا الله کې افسوس هم دا چې موږ پاکستان ټیم اوته دی ورلد کپ نه افغانستان ټیم دا پیر ازالو اته دی ورلد کپ سیمی فائنل لا موږ ډېر زیات په خوشحالي مبارکي دا وایو ټول افغانستان ټیم لا افغانستان ټول ټیم ته موږ مبارکباد ورکو او په پیل ځل باندې دا سیمی فائنل ته وتال او موږ ډېر خوش یو اسپیشلی رشید خان نبی ګوربستا ډېر ډېر مبارک شه. ټیم ماشاءالله ډېر زبردست پرفیکټ ټیم ده او بل دا چې ښه جاندار لکان دی او پرېشر نه اخلي. موږ ډېر ویاړو په خوشاله یو موږ ټول درا کړه او ویل د چنور می چنوم دغه سو کې او حضور مې ورځ د افغانستان دا فضل پوری یعنی دی لزر لا بکې یا چا چې ویر نه لري په دې خاطر باندې می شنو وغه د بیگانه لوبي ترڅکې یو محل د بنگلاديش هيله داوا سيالي وګټي او نیمه پایلوبه کې ځای هم دی ونيسي. لوبډل مشر له لوبي وروسته خبري کانفرنس د خپل تابعیا یادونه کوله. زه فکر کوم چې موږ خو غوښتل چې دا لوبه وګټو نو کله چې لومړی پاڼه ختم شوه او د منډو شمیر 115 و نو پلان مو دا و چې په 12.1 اور کې لوبه وګټو خو داسې ونه شو او د بیټینګ ډلې ډېرې تیروتنې وکړې. د بنگلاديش لوبډل مشر خبرې مو اورېدې. بیرته افغانستان ته د دې بری ارزښت او دغه زغد محالو ګټو په اړه له شنن کې مشتاق رحیم سره خبرې کوو. شی همدا اوس سره ملګری شوی. ښاغلی رحیم خبرونه تستلی مشي.
پر ټولنیز رسنیو او دغه راز سپورتي خبرونه د افغانستان د بری پاړه بیلابیل خبرګونونه کول شوې دي کې د ارزښت پاړه تاسو نه په پختو چې تاسو ارزښت په څه کې ګوري چې افغانستان د کرکټ نړیوال شلوریز جام نیمه پایلو به تلار مونده تر ټولو لمړی خو تاسو ته ټولو لیدونکو ورته ته مبارکيانه وایم واقعا د ډیر ستر ورځ د افغانستان د سپورتس په تاریخ کې تر ټولو غټ اهمیت یې ځانګړتیا یې دا ده چې دا ډول سپورتي پرمختګونه د ملتونو د یو ځای کولو او شریکولو په یو محور باندې راټولولو یو ستر لامل ګرځي د دې د تاریخ په اوږدو کې موږ په سویلي افریقا کې د رکی په لوبه کې د بیاګې زیدل چې د لوبډلې همداسې په نړیوال جام کې پرمختګ لاله هغه ملي بیلوالې چې هغه لمنځوي ور سره نږدې شو کوته دوه کې د دې بیلګشته په نورو هیوادونو کې مشته په لوی کې خدا دا چې په ملي محور باندې په ملي او والی باندې ډېر جدي اغیز لري او ولسونه سره راټولي او سره یو ځای کول او نږدې کول لامل ګرځي دویم اړخ یې ډېر اساسي اړخ چې دغه د ملت پروان باندې یو اغیز ده کته چې سوشل میډیا وګورئ تر ډېر خلک دا وایي چې کومنګ د کرکټ په میدان په دومره نه امکانات دومره پرمختګ کولای شو دا په دې معنی چې موږ ډېر وړ ملت یو نور هم ډېر څه کولای شو نو ملت انسپایر کوي ته الهام ورکړي چې دراتمنکي پاړه باندې په جذبه او په شوق سره کار وکړي درېم برخه دا ده چې ځوانانو ته خصوصا د سپورتس مینوالو ځوانانو ته یو لورې ورکړي د سر په افغانستان کې کرکټ په ځانګړي توګه لوبې په مجموع کې په خورا وغځيږي او خلک په مینه او په شوق سره مسلکي لوبو ته مخه وکړي چې په دې برخه کې به لا هم افغانستان په کرکټ کې او په نورو لوبو کې پرمختګ د پاره لارې ورته هواري شي بیا په لوی کې په لوبو کې پرمختګ بیرته بیا په ملي والی باندې اغیز لري ملي اقتصاد باندې اغیز لري په نړیواله کچه باندې پولیسی ډیپلوماسي باندې ډیر اغیز لري نو بنا اند دې لوبي غټل او بیا نیمه پایلو به توتل خورا ډیر ارزښت لري د سیمی فائنل ته تک د افغانستان د پاره ډیر غټ او نیک خبر ده تاسو یادونه وکړه چې افغانستان کې د یو والی ارزښت هم په کینغخته دی څومره به تر ډیره پورې داسې لیدل کیږي چې ډیر کرکټ لوبغاړي د افغانستان د ملي لوبډلې کرکټ لوبغاړي پښتانه دي افغانستان کې به د نورو قومونو ترمنځ هم د کرکټ مینوال زیات شي د لوبې ته مخه کړي او نوې وړتیاوې پکې راڅرګند شي ګوري په لومړي قدم کې خو طبي خبره ده چې دا کرکټ لوبه چې دا منګ د پاکستان خوانه راوړل او ډېرې پښتانه د پښتونخوا لوري ته د پاکستان بیلابیل منطقو ته تللی اول ته نزان سره د کرکټ لوبه راوړل نو طبي خبره ده چې په خوست او په لوی پکتیا کې او په لوی ننګرهار کې د دیغه بیس یاغه بنسټي خودل شو او نو ډېرې لوبغاړي پښتانه دي لیکن دا باید هیر نکو چې منګ د نورو قومونو د یو څو لوبغاړي درلودل دوه شیان باید سره بالکل یو مينو دی یو لوبغاړی دی د کرکټ مینوال په هر قوم کې شته تاسې په ټولنیزو رسنیو ګورئ موږ شخصي ملګری او دوستان دي چې ډېر په شوق او په زیار سره د افغانستان د کرکټ لوبډلې لوبي څاري او د ملي لوبډلې سره ځانګړي مینه لري یو د لوبغاړو به څه فکر کوم چې دغه ډول پرمختګونه د لوبي په ډګر کې حتمی او ضروری ده چې د نورو توکمیزو ډلو ترمنځ د غیر پښتنو ترمنځ به حتما د کرکټ په وده کې رول لوبي ولې چې ځوانان خصوصا ماشومان کله چې د افغانستان د کرکټ بریا په تلویزیون په پرده باندې ګوري د جشنونو چن منځل کې د خوخی چن منځي د دغه پروان باندې غیس کې او غوي د تحصیل چې دغه سترو دغه ډول ویاړونو برخوالو سیږي نو باورې هم چې د افغانستان نورو منطقو ته د کرکټ په غزولو کې ډېر ځانګړی رول لوبي چې د سره د افغانستان کرکټ نور خپ پیاوړي لوبغاړي پیدا کول او باندې هم بریالي شي افغان لوبډلې په تیرو 15 یو نیمه 15 کلونو یو نیمه لسیزه کې پر له پسې پرمختګ کړی دی نړیوال جامونو ته لار موندلې ده اوږدمهاله پایلې اغیزې کې راته یادونه وکړي څه ارزښت به ولري چې افغان لوبډلې د کرکټ نړیوال شلوریز جام نیمه پایلو ته لار مومي څومره به افغان لوبډله لا ځواکمن او مضبوطه شي
په دوا کچو باندې دا ډېر اساسي اغیز زما په نظر لري. یو د کور دننه اغیز ده چې کرکټ اوس لکه څنګه چې مخکې ویلې د نور ولوسونو ترمنز د تړون پیدا کولو لامل کیږي، نوی لوبغاړي به پیدا کیږي. ګوره کله چې 1903 کې هندستان نړیوال جام د 500 نړیوال جام وګټ، الته هغه مهال الته کور دننه امداسې شخړې او جنجالونه د نړیوال جام غټل، الته د ملي یووالي په برخه کې ډیر رول ولوبو. 2000 کال کې چې کله پاکستان نړیوال جام وغټ، نو نه وازه دا چې په پاکستان کې د نن نه د کرکټ په غوړې دوه کرکټ ته ډیرو نوې ځوانانو مخې کول لامل شو، بلکې حتی په افغانستان ډیر غیز درلودو. کته چې زمنګ لوبغاړي هغه د اول دوري لوبغاړي وخته، نو ټول به وایي چې د 1902 کال د پاکستان د کرکټ نړیوال جام غټل د دې لامل شو چې هغه لوبه ته مخه کی. نو دا خو کور د نن غیز ده، مخکې هم نور منګ په نور غیزونو غګیدو. په نړیواله کچه باندې ډېر اساسي بازدار چې اوس افغانستان لوبډله په خواب وسره د داسې لوبډله برخورد کې دغه وړه لوبډله د کدي سره منګ لوبي وکړو ګټه به سي، رانکینګ ټیټ دی، چوګي ساري نانو منګ ته د میډیا له خوا نه عادت نه لري. ځي دغه مسایل وسل کېږي اوس په نړیوال کرکټ باندې منګ نړیوال نور ټیمونه جدي اخلي لوبي بر سر کوي. څومره چې منګ استورو لوبډلو سره لوبه کوو زمنګ لوبغاړي لا پسې پیوړي کیږي او د دوی ورتیاوی پورته زی چې دا په افغانستان د کرکټ په میدان کې په نړیواله کچه پرمختګ کې خپل رول لوبوي. ډیر زات مننه د کرکټ شنونکي مشتاق رحیم چې د افغان کرکټ لوبډلې د بری پاړه او د غرض افغان کرکټ لوبډلې او د کرکټ ارزونه راته کوله. مننه.